د افغانانو زړونه اوس ډېر هغه شوي دي، سخت شوي دي. په خارج کې خو یو سړی ډېر اهمیت لري، او دلته په زرو نفر هېڅ اهمیت نه لري. دلی کابل کې زه په ځان باندې مطمئن نه یم، خطر احساسوم د طالبانو نه. شته دي داسې شخصي لباس کې ګرځي، یره کلی کړی یې یا یې ویلی یې. خو زه اوس ډېر زر سفر کوم اروپا ته، غواړم چې لاړ شم اروپا ته. عکسونه چې موږ ګورو خپل وطن یو تریسیا پخواني یادونه به تازه کړي، خو ډېر خوشینه کېږو چې موږ خپل وطن ته نه شوتل د خپل وطن نه بند یو د خوب په دومونه ډېر ابدي. طالبان ما ځکه پرېښول چې مور او پلار هم په امن کې وي، خپله ساحه هم په امن کې وي. چې موږ ورته وایو چې اوسړی تاسو په غلط تلتېږې، زیتي به یې د یو د جاسوس نوم باندې زیتي امر د ویشتو ورکړی و چې د سړی وولی ختم کړي، زیتي ما کلی کور ما ته ورته کړي. ته څه د مچۍ زه زیتي ما ورته وایم چې د دغو ځای نه فایدونه مه کوي، کورونه مه هم د دو کلي کورو د موبایل نه فایدونه پرې وکړل د کلي نه. دیتی اغو کرو نویشتن دادی دره خز شهیدانش و چالور زخمیانی سال و مای خودو کلی که مرشوالا درش نفر دره نفر ده ما پا فیوات که بانده نوستی عباد ده اتر دیر شد که ده او پرانسا که بیا تر دیر دی تیوری ایشینی پوسا и по теораке, и по шине. Теораке, и по тобиге, и аргиз. О, по шиде атрок, пхар, или порис пхар. Тогда атрок, барон. Хоне, хоб, когда я дым, я и дандон, и дандон. Шаб, хаб, дидим, як хуртарак, бядар зодем аст. نامش مین است. کورا در خو دیدم تا صبح ما خو نکنیم. کورا در خو دیدم. یادم زیاد آمد. افغانستان که به تشای جور میخواده. در تواگر و موتر که این تلویزیون در تواگر. تلویزیون یه خپل میمه چواله. ول خسته کردم. اما رشون نیم سری کردی دی. نور چه واری؟ پتی کنده که چه ولی؟ پدش اون سرای این نخواست کی چی تو خدای پوکو اس نبی وار شاو سی شاو خبی تو خوب واره کرده. په مخه کې یو په لیار کې داسې عمل مخته مخکې کېږي، نو هغه به د خدای په کور وي.